چستیم تا نور هم را ولاری واری شد اتا پالو و کشامی سی نمره در طول آنجا شما آزام و اطمینان سره راسی او دلته د موږ سره په دې خوشحالۍ کې برخه واخلئ. د ژړې د ولسوالۍ د مرکز څخه خدای رحیم پهلوان د دغه امریکایي سره د سیالۍ لپاره امادګي وښی. هغه د راته آزاد پهلوانینو نه ده داسې وینئ چې محمد یوسف پهلوان داسې وینئ دوه مرور شروع دي د ډیکوډي او د خدایرام تر منځ چې ډیکوډي به وګټي او په خدایرام یوه هیله مشران وکړي Şimdi bu kamu ya.